په جلال آباد ښار کې اور لګیدنې هټیوالو ته په میلیونونه افغانۍ زیان اړولی دی. په ننګرهار کې د اطفای ریاست امیر سمنوال فضل هادي صاحبزاده وایي د اور لګیدنې پر وخت سیمې ته رسیدګي کړې او د اور د مهار کولو لپاره یې له خپلو ټولو امکاناتو کار اخیستی او ډاډ ورکوي چې اور لګیدنه به ژر مهار کړي. کله چې موږ ته خبر راکړ شو چې مور لږ سرعت کړی و خو تاسو لله الحمد ګورئ زموږ وسایط چې د اردو ملي سره هماهنګۍ سره هم د ښاروالۍ ټانکرې ولاړ دي زموږ ټول امکانات د دوی په خدمت کې دي. لګیا یې دغه یو منزل چې مخې ته شپږ منزل او تاسو ګورئ چې شپږم منزل کې په اور کې زموږ پرسونل لګیا دي دغه کوي. خو ستاسو د میک د لارې انشاءالله ټولو ښاریانو ته اطمینان ورکوو چې ستاسو د اور وژنې پرسونل د سر په بدل به خپل وظیفه مسلکي طور انجاموي. په همدې حال کې په ننګرهار کې د اسناپ او کسبګرو اتحادي مشر وایي اور لګیدنه د جلال آباد ښار د ډنډ غاړې تر سیرمه په نورمر مارکیټ کې رامنځته شوې چې سوداګرو ته یې په میلیونونه افغانۍ زیان اړولی دی. دی همدارا زیاتوي چې تر څنګ مارکیټونه یې تخلیه کړي تر څو د اور لګیدنې خوندي پاتې شي. جلال آباد ښار کې په اوله ناحیه کې د نورمر پلازا کې مارکیټ اور اخیستی چې په میلیونونه روپۍ زموږ دکاندارانو ته ضرر رسیدلی او په دې کې اطفایا او مسؤلین د امنیتي په خپل وخت رسیدلی. موږ چې ولید امکانات یې ډېر کم وو او اور ډېر سرعت پیدا کړی اوس هم اور چالان دی نو په داخل د دکانونو کې د ګاز ډبې دي. په ورته وخت کې په سیمه کې عیني شاهدان وایي اور لګیدنه د برېښنا د شارټۍ له امله رامنځته شوې چې هټیوالو ته یې په میلیونونه افغانۍ مالي زیان اړولی دی. دوی همداراز په جلال آباد ښار کې د اطفایې ریاست مسؤلین په بېغورۍ تورنوي چې اور لګیدنه یې پر وخت نه ده مهار کړې. برق چارجي وکړلڅادر سره مې وویل اور ته څادر سره وویل اوس هم نرسه ګل نه شو آخر آخر چې شون خلکو ته مې غږ وکړ کله زر ورسېږي خلکو دروازه مې زر خلاصه کړه که مال اټوي ته پای زو ځړنې ته لږ زره. موږ د حکومت نه غواړو چې دغه تجارانو بیچارهګان دغه ته مالونه سوځېدلي چې درته همدا اوس ویم دا د شل میلیونو ډالر هم سرمایه داران دلته شته دا خلک ټول شاهد دي. ولیکن د دغه تاوان باید حکومت ورکړي حکومت باید اجراءات کړی وي سبي وخته خلکو ته ویلي. د یادونې وړ ده چې له دې وړاندې هم په جلال آباد ښار کې په بېلابېلو مارکیټونو کې اور لګیدنه رامنځته شوې چې ګڼو هټیوالو ته یې مالي زیانونه اړولي وو.